خاجي دا مد په قسمونو کې یوې خبرې ضرورت ما محسوس کو دی وجنه دا تاسو ته وایم دا یاد ساتئ تلاوت په درې قسمه باندې دی یو تلاوت ته حدر لکه په تراویحو کې چې موږ وایو آزاد تلاوت کول دویم دی تلاوت تدویر کم چې موږ په دې فرض مانځه کې وایو په درمیانه انداز کې تلاوت کول دریم دی ترتیل موږ ته د ترتیل وایو ترتیل ها ټیک شو څه ته وایو ترتیل مشق ته موږ وایو دلته کې مشق ترتیل ته موږ وایو دا درې تلاوتونه دا چې کوم ترتیل دا په محافلو کې یعنی په اجتماعاتو کې ویل کېږي په محفلونو کې ویل کېږي د هر یو تلاوت ته حدر جدا ځای دی او د حدر دې ته ویل کېږي چې تیز تلاوت سړی کې آزاد د تجوید د قواعدو موافق کوي پوه شوې د دې نه علاوه دوه قسمونه نور تلاوت دي لیکن هغې سره زموږ کار نشته هغه موږ نه وایو چاته ټیک شو جي دا درې قسمونه مشهور دي او زموږ دې سره کار د دې وجې نه هغه دوه قسمونه زه نه وایم نو خبره مې دې پورې کوله چې په هر تلاوت کې به د مد مقدار د هغې تلاوت سره کمیږي او زیاتیږي کمیږي او اوس ګورئ جي مثال تاسو در کوم مثال زه کومه تراویح څه کومه تراویح کوم مثال په تور باندې دا قالو یا موسی ما تراغه زه مثال په تور مدونه د دې کې کومه نو چې کله تراویح کوم د مد مقدار به زه بیا کمومه مد مقدار به کمومه پوه شوې په خبره باندې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها مدون ما وكرل لكن ما دوالف مقدار دسي مدون وكرل مد مقدار بس کېږي کمیږي به اوس دویم تلاوت چې کوم دی تدویر په هغې کې به د مد مقدار د هغې په تناسب باندې لږ غونته کې زیات وي أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها دا شو د دې سره مقدار اوس یې مشق کومه نو په مشق کې چې کوم دی نو هغه بیا د دې نه مقدار لږ زیات وي إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أشد خلقا أم السماء وشوي أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها نو د ترتیل په تلاوت کې به د الف مقدار مونږ بیا څه کوو زیاتو د حرف د مد مقدار به څه کوو زیاتو به دا یو فایده تاسو باندې ورسو ان شاء الله